बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन्हे वीडियो की बमुंग स्टार्ट को द क्लास सेक्टो एक्सरसाइज 3.2 क्वेश्चन नंबर 2 क्वेश्चन नंबर 2 की दवाई सॉल्व द फॉलोइंग विदाउट यूजिंग अ नंबर लाइन तासो गोरे چې څومره سوالونه دي نو موږ له انټیجرز راکړي دي او د هر انټیجرز په مینس کې د ماینس نشان دی دلته وګورئ ټول د ماینس نشانونه دي د انټیجر په مینس کې نو دا به مونږ ماینس کو ډیر اسانه او سمپل طریقه دی ګوره ورته سولوشن په پارت A کې اول سګي وندې نو طریقې دا نه ګور اول خو چې سګي ونی تاسو به هغه شانتي ولیکي لکه چې کوم سوال دی دا بلی کې دا پراپر طریقه ده سوال د سال کولو صحیح شو دینه پس په بیا ګوره دا بریکټ ته اولنی سټپ کې ختموي دا پلس 4 دی چې څنګه دیم هغه شان به ولیکي او بریکټ به ختم کی ورپسې دی ته وګورئ دا ماینس ته بیا بریکټ ته بیا پلس ته د دې خبرې دا مطلب دی چې ماینس ضرب پلس هو نو ماینس ضرب پلس دا د ماینس برابر دی زه به ماینس ولیکم بیا 18 اوس تاسو ګورئ بریکټ ته ختم شو دینه پس موږ سره دوه انټیجر پاتې شي یو 4 او بل 18 یو سره پلس نشان بل سره ماینس هو په داسې قسمه کیس کې به تاسو د غړې انسینا د غټ انټیجر نه وړو کې انټیجر ماینس کې د 18 نه چې 4 ماینس کا موږ سره 14 راځي صحیح شو اوس دې کې کوم انسا غټه ده 18 غټ ته دې سره د ماینس نشان دی د غټ انسی غ نشان به تاسو لګوي ماینس 14 انسر دی په پارت B کې ورته ګوره سولوشن اول بس دا ماینس 8 ولیکم بل د ایکویلیټی دا نشان به لیکه ها بیا ماینس ضرب ماینس تدین موږ سره پلس راځي نو پلس 3 اوس وګوره یو غټه انسا بل وړه انسا یو سره ماینس او بل سره پلس نو د 8 نه 3 ماینس کې 5 راځي نشان بر ماینس لګي ځکه چې 8 غټ ته هغه سره ماینس نشان دی بیا ورپسې په پارت C کې ګوره سولوشن اول پلس 5 بزولی کما یا ماینس ضرب پلس دینه ماینس راځي بیا 7 نو د 7 نه 5 ماینس کې 2 راځي نشان بر ماینس ولګو بیا پارت D کې ورته ګوره سولوشن اول به زم ماینس 11 ولیکم بیا ماینس ضرب ماینس دینه پلس راځي بیا به 5 ولیکم اوس تاسو د 11 نه 5 ماینس کې دینه 6 راځي نشان به د ماینس لګي ځکه چې 11 سره ماینس دی بیا پارت E کې ورته وګورئ سولوشن اول ماینس 3 یا ماینس ضرب ماینس دینه پلس راځي 2 اوس د 3 نه چې 2 ماینس کم 1 راځي نشان به 3 را لګوم ځکه چې 3 غټ دی په 2 باندې ماینس 1 د دې جواب شو بیا پارت F کې ورته وګورئ سولوشن اول به ماینس 5 یا ماینس ضرب ماینس دینه پلس راځي بیا 4 نو 5 نه 4 ماینس کې 1 او نشان د ماینس اوس په پارت G کې ورته ګورئ سولوشن نو اول به زه ماینس 6 ولیکم بیا ورپسې دلته وګورئ ماینس ته او دا ماینس ته په مینس کې بریکټ دی یعنی ماینس ضرب ماینس دا موږ سره د پلس برابر دی نو پلس 4 شو نو هغه طریقه د یو نمبر غټ ته بل وړو کې یو سره د ماینس نشان دی او بل سره د پلس نشان دی زبر 6 نه 4 ماینس کوم 2 راځي او نشان به د ماینس ولګم نو ماینس 2 دا ته دی انسر شو بیا پارت H کې ورته ګورئ سولوشن اول به زم ماینس 7 ولیکم ٹھیک شو بیا ماینس ضرب ماینس دینه پلس راځي او بیا 3 نو ماینس 7 پلس 3 یو غټه انسا بل وړه انسا یو سره ماینس بل سره پلس د 7 نمبر 3 ماینس کم 4 راځي نشان به د غټه انسا د ماینس ولګوم ماینس 4 ته دی انسر شو بیا پارت نمبر I کې ورته ګورئ سولوشن اول ماینس 4 بیا ماینس ضرب پلس دینه ماینس راځي او 2 اوس تاسو دلته ګورئ دلته موږ سره کیس بدل شو دواړه ماینس دي هر کله چې دواړه ماینس نو تاسو به هغه انسی په خپلو کې پلس کوئ او نشان به د ماینس لګوئ نو 4 او 2 زه به پلس کم دینه 6 راځي او نشان به د ماینس ولګوم نو ماینس 6 ته دی انسر شو بیا پارت نمبر J کې ورته وګورئ پلس 7 نو اول به زه پلس 7 ولیکم بیا ماینس ضرب ماینس دینه پلس راځي او بیا 8 اوس دواړه پلس دي نو بیا خو د ماینس اړو څه سوچ پدې کې نشته دواړه به پلس کوم 15 راځي او که بیا د پلس نشان لیکي او که نه لیکي دا ستاسو خپله مرضي ده بیا پارت K کې ورته ګورئ سولوشن اول به زه ماینس 9 ولیکم
بیا ماینس ضرب پلس دین ماینس راځي او بیا 2 نو -9 او -2 دین راځي -11 یعنی دواړه ماینس دي موږ به انسې پلس کو بیا پارت نمبر ال کې ورته ګورئ سلوشن اول به زه +6 ولیکم بیا ماینس ضرب پلس دینه ماینس راځي بیا 8 اوس یو پلس دی بل ماینس دی د 8 نه به 6 ماینس کوم 2 راځي او نشان به د 8 دا ماینس ولګوم